بسم الله الرحمن الرحیم. ګران دوستانو، کومه ویډیو چې تاسو وکتله دغه حالت ته په غاښونو طبابت کې بروکسیزم ورته وایي یا ټیټ ګرینډینګ چې په پښتو کې د غاښونو ژول او په دري کې د سایدګي دندانها یا سایدن دندانها ورته وایي. په دې کې ناروغ یا په وی حالت کې یا د خوب په حالت کې خو په غیر ارادي ډول خپل غاښونه سره ژوي، یعنی دومره د دې ژول سره قوي وي چې حتی په څنګ کې کوم څوک چې ورسره وي د هغې د غاښونو د ژولو اواز اوري. که خفیف وي نو ډېر تداوۍ ته ضرورت نه لري، خو په شدیدو حالاتو کې کیدای شي چې د غاښونو د ضربو یا صدماتو باعث وګرځي، همدارنګه کیدای شي د ژامو د دردونو باعث وګرځي، د سر دردونو باعث وګرځي او حالات شدید شي، نو بیا تداوۍ ته ضرورت لري. د بروکسیزم سیمټمز یا اعراض چې د هغې له مخې یو بروکسیزم ناروغ پیژندل کیږي چې دغه بروکسیزم حالت کې دی یا بروکسیزم لري. په دې کې هغه عمده خبره دا ده چې ناروغ به خپل غاښونه ژوي، هغه که د ویښ په حالت کې وي او که د خوب په حالت کې وي، خو خپل غاښونه هغه ناروغ ژوي. حتی چې ناروغ خپل غاښونه ژوي نو د دې اواز دومره تیز وي چې څنګ کې ملګری حتی د خوبه پاڅوي. بل خبره پکې دا ده چې دغه ناروغانو کې د غاښونو خوځښت موجود وي، د غاښونو فراکچر لیدل کیږي، د غاښونو ته صدمات لیدل کیږي. همدارنګه کیدای شي په دغه ناروغانو کې موږ وګورو چې د مینا یا د انامل طبقې هغه تخریب او له منځه تلل منځته راغلي وي، چې د هغې له امله کیدای شي چې د غاښ موږ ژور ساحات وګورو. کیدای شي چې د مخ او غاړې د عضلاتو د ستړتیا او د دردونو باعث وګرځي، کوم د دغه عمله منځته راځي. خو ځینې حالات دي چې کیدای شي فزیکي، سایکالوژیکي یا جینیټیکي فکتورونه پکې رول ولوبوي، چې د دې له جملې څخه کیدای شي انزایټي یو مهم رول ولوبوي د بروکسیزم په منځته راتګ کې. سټرس په ناروغانو کې چې سټرس موجود وي کیدای شي دا رول ولوبوي د بروکسیزم په رامنځته کېدو. د بروکسیزم په تداوۍ کې باید وویل شي که چیرې خفیف حالات وي او صدمات نه وي رسېدلی، ټیټ ګرینډینګ او دغه ژول ډېر زیات نه وي، غاښ ته ضربه نه وي رسېدلې، نو دا په خپل وخت سره وخت په تېرېدو سره ښه کېږي. که چیرې حالات شدید وي نو ځینو درملونو ته ضرورت لري. حال دا چې په حقیقت کې بروکسیزم خپل مستقیما کوم درملنه نه لري، سپورټیو درملنه ورته ویل کېږي چې د دې هغه علتونه له منځه وړل کېږي تر څو بروکسیزم ښه شي. په دې کې کیدای شي که انزایټي او سټرس او دا حالات وي، دا انزایټي او سټرس تداوي دا کولی شي چې بروکسیزم حالت کې تغییر راولي. لایف چینجز، لایف سټایل چینجز باید منځته راشي. همدارنګه هیبټس او هغه کوم عادات چې د هغې کې تغییروالی کیدای شي بروکسیزم له منځه ویسي. او د غاښونو په کلینیک کې ورته ماوټ ګارډ جوړېدل دی. ماوټ ګارډ خاص همدې دپاره جوړېږي چې تر څو دغه پاس ژامې غاښونه او د لاندې ژامې غاښونه سره بیل وساتي او غاښونه د لا خرابوالي څخه وساتي، تر څو غاښونه چې که چیرې ناروغ غیر عادي ډول سره ژوي نو یو بل د تماس سره مخنیوی وکړي. همدارنګه د شارټ ټایم دپاره مسل ریلاکسانس هم ورکول کېږي. ناروغ ته توصیه کېږي چې د خوب څخه مخکې باید دغه مسل ریلاکسانس ټابلیټونه واخلي. خدای دې وکړي چې د بروکسیزم په اړه ځینې عامه پوهاوی تاسو ته رسېدلی وي. ښه وخت ولرئ، خوشحاله وخت ولرئ. ډېره مننه.